سلامنا ونيكي هيلي مي وماني وقولي بجوة الشراغ لاس بدي هيلي تشتول بجوة وروكاس ونزل بيارة وثلايمة وتاسو باندي ده كندهار افغانستان ده غرمية دوري يا لانش بينا مسلم تسنگ رواج ده او چش چش خوري ورزو دوريا ده خير لاز راس را تاكيب كي سمبوسیا خو ده نسته ها سمبوسیا څه وخت السلام علیکم ستړي مسي څنګه جوړه په خیر چیستا What's the most chirac with the parakta part? Chirac, eh? Burger, sir, come down. کندار سپر مارکیټ پر مخامخ باندې دکان ده ایس کریم هم ډېر ښایسته ایس کریم لري خو زه خپله اوس اشتیا نه ورته لرم په دوبي ما خوړلي دي ډېر خوندور دي تر دې خوندور ایس کریم نو بس په ټول عینومېنه کې نشته ښایسته ترکاري
خپله عموما ده چې د لایټ خواړه دا مې ډېر خوښ دي، دا ډېر شان پراغمېږي لکه برګر بریاني، دا مې بیخي خوښ دي. خو په تاسو مو ولیدله د جوړېدو طریقه او ښه صفا برابر، نو ټوله شان مو در باندې ولیدل. خدای دې وکړي چې تاسو خوښ سوی یا خوند مو پراخستی. ډوډۍ مو وخوړه، تاسو ولیدل چې برګر و بیخي خوندور و ماشاءالله. نو دا و د افغانستان برگر پر خصوصا په کندهار کښې در باندې ومې لیدی. نو دا و د نن بسم الله، بیا د خدای په امان.